دائماً بيبي نو خرق سي بولي زكتش آغل رخبل جوان ده جوانه برخا او ده بولاقو برخا آغل طول ده ده خلق بغم او ده تتير کري ويشي تس خبر شوي چه ما سنگ انتظار کري سخبر شوي چه ما سنگ انتظار کري سر وندكي مي همجن دا درد پتار کري نو کم سلی چه طول جون دا درد پتار سر وندكي کري او دا دي خم کو دا پاري کري اگو ندینا سنگریز ما عیسیٰ کولے دیکھڑے کو تقریباً تقریباً سالویخ کالمہ کے پاس خٹک سے نظر بھی کرے ہو نمر اکنا سو میں آشتی وقت کے دارا ایمن تپتی زبدہ کاری کنو کہ دیر مرانے رہے ماں خدا خٹک سے پر اعزاز کے دکلی ظلمو او شاعرانو یو تقریب جوڑ کرے ہو ڈاکٹر خالق زیار نے خودے جو اندے لری وہ کرم خان سبرا نمامن گری منگا اکثر دنس موکو لے ہو زہن سے لیو نو منگا کسکارون ہم لرن چدا موارے دل چدا خٹک سے پیزاز کے پروگرام دے نو منگری چی کم از کم کل خٹک سے بوئی لو دا بلوی خبری نو اغل ترائی لو اغل دے میں ہم دا خبر او نکلے شوا او دا ہم تا سو ترائی چی زمان دا کلون و کلون و ندیر نزدے ملگری چی زمان نبا عمر کشر دیو زمان سارا لوی شرک دے راکتر خالق زیار زمان پکال اغل دا ہم پتا گئی چی ماں خٹک سے نظم نکلے ہو خٹک سے تغم پتا نہ ہو او ماں ورد زکر نوے اگا نظم ماں رے لے ہم چلتا دے چی ماں کے خپل ہم یو عجیبہ ہوندے بیماری دا وغدارا چی خلق داو نوائی چی دا سائل دنو خلقو پلوم بالے نظام لویولو کوشش کے نو ماں خٹک سے تم آگا نظم نہ دے رہے لے زمان کتاب کے ماں چاپ کر رہے لے بڑھوں دی کتاب کے ماں چاپ کر رہے آو نور رہنیر رہے وہ آگے کی صدا صدا سے مصری لیچے صدا کو سوک لی لے ونے ہوندے پانتا آخکا ہے دا نظم کتا سوک ہو رہے نتا ستا ہو پتے خٹک سے پہ نظر رہے خمان دا خٹک سے پہ اعزاز کے پہ دگا جوڑ شیوی تقریب کے پہ آخری وقت کے ہم دا اوڑے لے لے کہ ماں پہ خٹک سے نظر بھی کرے آو نن چھلے تقریب لگا کھلا ماں نو دو درے اور رسول اللہ پہ ذہن کے دا خبر آوا خٹک سے چھ زمین نا رسخت شو نو ماں کے یوں نظم لکھلے دے خو آگا ماں نا پتر اسی کاغذولو کے چونکے دے خٹک سے دے جنازے نا پس دا قسم کاغذول زمان پا جیت کی دم رڑے راوڑی دلی راوڑی دلی دی چھے چاپی نظموں نے لکھلی دیا غیر آلی دلی دی چاسک کلی دی چاسک کلی دی نو آگا زمان غرن میں اگر کاغذو نہیں کی دیا چھے کدی طرح لمن وغرانا پاگئی کی پاکی شہر ہو اور بیان میں غفت ماں دزان پا کشر شاعر بانے نظم نہیں لی کرے دائی وقت برستا ہوا ذہن کے کیو ہم خو غفتل میں چھتا پا عزیز نظم ہوئی کیوں تو پا عزیز میں وہ سو شیروں میں لکھنی دیا اگر تاوستا پیشکو البتہ لکہ سلیم خان ہوئے شمس بنیری ہوئے سیاہ ہوئے
ډاکټر خالد زیار وي، امیر محمد خان خادم صاحب وي، تاسو مونږه ډېر قریب قریب نږدې نږدې جوړ تېر کړی دی. ګیلې مو کړي دي، مانې مو کړي دي، خبرې مو کړي دي، د یو بل نه خفه شوي یو، یو بل ته مو خوشامد لیدې کړي، یو بل ته په دې سره کمی وادې کړي. خو یو خبره وه چې خټک صاحب ته هم معلومه وه، مونږ ته هم معلومه وه چې مونږه د نورو خلکو په شان په یو بل خوږېږو، دړېږو، هم فکر هم راسره کوي. دلته یوه خبره وشوه، چا ورته اوس رانهیر دي چې خټک صاحب ویلي وو چې یار زه به د خپل بچي لپاره داسې کوم. دا چې کوم خلک دا خبرې کوي چې خټک صاحب داسې کړي، نو خټک صاحب خو به کول، ځکه چې هغه نه و، هغې رنجي و، هغه ته خپله خودداري او په کومه لار چې هغه روان و دا به ورته ودرېده، هغه خو داسې کړي. ولې کوم خلک چې به د خټک صاحب غوندې د نورو خلکو سیاست په مخ کې بیایي، دا دې خبره وکړي هغې خلکو د دغه سړي دپاره څه کړي دي. دا اجمل خټک بچي د دې خلکو بچي نه و، که هغه داسې نه کول نو مونږ د هغه دپاره څه کړي دي؟ ولې داسې کار مونږ ولې کړی؟ ولې زمونږ حق په دې وطن کښې نشته؟ په دې خاوره زمونږ حق نشته؟ زمونږ د بچو کښې حق نشته؟ د عزیز د بچو کښې حق نشته؟ د خټک د بچو کښې حق نشته؟ خو زما مخه چې مونږه خپله کوټاهي څومره په غټو سترګو په سټېج باندې ویشتو چې خټک صاحب سره دا جېلي دي، خټک صاحب سره دا جېلي دي، د درېو مرلو په کور کښې خټ شوي دي، پلانې چل شوي، ډنګرې چل شوي دي. ولې خټک صاحب خو خپله خودداري نه خرڅول؟ ولې راغلی دی ایمل خټک په دې وطن کښې سبق ویلی دی، بار ویلی دی، یار ویلی دی. نو په دې خاوره